السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو دا پولیس چې څنګه ورزی او د شاید خان د کوم آفیس ته غیله لته ورکی بیا دن ورزی دا ویډیو تاسو پوره وګورئ دا غینه بعد به تاسو سره د ودری خبرې کوم او لته ورک دن په کې چرته پتن کې د شهادتګرد وی قاتلان وی په کې چرته سمګلران وی په کې ورک لته ورلا ورک لته زه به هیڅکله هم د ادارې خلاف خبرې ونه کړم. زما اخلاقي شرافت ما له دا اجازت نه راکړي چې زه د خپل پولیس ډپارټمنټ خلاف خبرې کوم. خو دا کومه رویه چې ده نو د دې خلاف یم او سخت خلاف یم. تاسو چې کوم کتونکی که د ناکامه تاسو ځان ښه ګڼئ یا د ناکام د مجبورۍ نه ځان خاص ځان له خبره ده، خو زه منافقت نشم کولی. دغه د شاید خان دي، دې کې یو شاید خان و بل تنویر خان و بل ارشد خان و دا درې ونه رونه دي. په دې نیت باندې کېدي چې هغوی دا ور بند کړي چې یار مطلب هېڅوک هم نه غواړي چې زما د بې عزتي وشي، زما په اجره باندې دې څوک راشي. دغه په مثال د دوی اجرې دي، په دې کې د ورځې په سوونو خلک ځي راځي، مطلب دغه هلته ناسته پاسته. څنګه چې شاید خان دي میلمه دوست خلک دي، د هغوی حجره هر وخت لري. دغه شان د هغوی په سینما کې دا یو اجره ده چې دلته مطلب د هغوی کوم مینهوال یا فین فالور کوم د روزګار خلک یې هغه دلته کینی پاسي. نو زه دغه پولیس ته ویم که ستاسو صرف د شو بندولو سره کار و، نو شو تاسو ښکته بنده کړل، هغه یو نورې خبرې دي. خو بیا بره آفیس ته دفتر ته راتلل او دغه دروازې له لتې ورکول، دغه دننه تاسو د درې وانو وروڼو هغه اکسپریشن وکتل، هر انسان خفه کیږي. دغه د هغوی په مثال داسې دی، د کور د حجرې ستا په حجره څوک راځي او لته ورکی او دروازې له تا ته پته می چې زه سو قاتل نه یم، سو سمګلر نه یم، سو دهشتګرد نه یم. نو زه د دغه رویه سخت خلاف یم. باقي د دې فیلډ چې کوم ملګري دي ما وکتل، دوی خپلو کوم منافقت کوي، مطلب دبل په دغه باندې خوشحالیږي. نو زه هم داسې نه دي کول پکار. تاسو چې څومره هم د فیلډ خلک یې کولی کې تاسو به راغونډېږئ، یو اواز به جوړېږي. بل آرټست اکشن موومنټ یو ګروپ دی چې کې ټول هنرمندان یو ځای شوي دي، یو څو مشران دي چې د دغه ګروپ نمایندګي کوي. خو دغه ګروپ مقصد صرف تر دغه پورې دي چې اسلام علیکم زه پلان کې یم او سلامونه قبول کړئ، صبح به خیر، ګوډ نایټ، شپه مو په خیر، ورځ مو په خیر، داسې قسم خبرې پکې کېږي. نو زه دغه د ګروپ مشرانو ته هم یم، دغه ټول زما سینیئر دي، زما دا خبره پرې بده نه لګي، ځکه زما کار روزګار ناسته پاسته هم د دغه هنرمندانو سره ده. خو پریکټیکلی تاسو هیڅ هم ونه کړل، کم از کم چې په داسې مسلو کې خو تاسو رایو ځای کېږئ، احتجاج کوئ، سټرایک کوئ، یو آواز جوړېږئ. چې تاسو د خپل ځان په خپله تپوس ونه کړئ، نو عام خلک به راځي او تاسو تپوس به کوي چې سینما ولې سیل شوه، سینما ولې بنده شوله، یا دغه حکومت دغه ګورنمنټ د اکټر فنکار هنرمند دپاره څه کړي، صحیح کړي دي. دا اوس دا دومره کلونه چې دا انډسټري وچلېدی، دا خو بس زه وایم چې دا خلکو خپل یو رسک دی، محنت دی، سټرګل دی چې یو سیستم روان دی، او دغه چې کومه طبقه خلک تر دوی هغه روزګار پکې چلیږي. چېرته ګورنمنټ حکومت دوی داسې ریلیف ورکړي یا داسې موقع ورته ورکړي دي چې تاسو دا خپل کار په ټیک ټاک طریقې سره وکړئ. هر کله چې په مجبورۍ کې یو انسان کار کېږي، نه کې به بیا معیار به غورځېږي بیا، ځکه هغه به بیا صرف مجبورۍ وي. بهرحال کوم چې د انډسټری کوم چې د فلمونو یاره دې د منیجمنټ کوم کمی بېشی دی، هغه ځان له خبره ده. خو زه پولیس ډپارټمنټ ته ریکوست کوم چې که سینما تاسو بنده کړئ، یا مطلب فلم بند کړئ، یا تاسو شو بنده کړئ، او داسې غیر قانوني سیزونه هم نه دي. فلم غیر قانوني نه دی، سینما غیر قانوني نه ده، دا سیزونه په عین کې شته. د دې باقاعده ګورنمنټ ته ټیک ځي، ګورنمنټ د دې سینما دپاره، د دې انډسټری دپاره، د دې هنرمندانو دپاره په کروڑاو ارباو روپۍ منظوري کړي، هغه دوی ته نه دي رارسېدلي. تاسو په دغه باندې اکشن والی چې دوی تر دوی حق راورسي. نو زه خفه یم د پولیس په دغه رویه باندې چې کم از کم که شو بنده شوې وه، هغه یو کاروباري روزګاري خبره وه، در دغه سره تړلي دي. خو په آفیس باندې ورتلل، دغه لتې ورکول، دومره د چا بې عزتي، نو زه بالکل په دې حق کې نه یم. زه وایم چې تاسو څومره هم هنرمندان یې، په دې کې را یو ځای شئ، سټرایک وکړئ، احتجاج وکړئ، د حکومت نه دغه مطالبه وکړئ چې
چې که تاسو مونږ ته خپل حق نشئ راکولی نو کم از کم دومره مه کوئ چې مونږه په خپله باندې کوم رزق اخیستې یا په خپله باندې مونږ کوم روزګار کې مې پیسې لګو نو په هغې کې مونږ ته مسلې مه جوړوئ. تاسو ته یو خبره کوم چې کله داسې قسم شو بنده شي نو د هغې تاوان په زرګونو کې نه وي، د هغې تاوان چې کمی په لکونو کې. نو زه وایم چې یو سړی خپلې پیسې لګوي، خپل هر څه کوي، نو هغه ته بیا مسلې جوړول نه دي پکار.